بچنګي منځو سیدا دعا کوا دغه تکړه خلکو ته ملکی ملک نه بغار دی ان شاء الله ستا علاج بکیږي او دعا وته او کا دعا دعا او کا دعا دعا او کا بچي تا الوینی الله ګوري زکا چې د د پزړه کې چې سي اغه الله تا پتا و دې بچی تا پتا دعا یو کړه د دعا باندې راتګي او دا پیدا شيری دی وی ته اوس مسله شروع شولا خور دې ماشوم علاج چره دا اوس کچره دا په کچا کې ان شاء الله کیږي خور دې الی چره ملاویږي په لاور کې د بار ناراضي دا غي بټریان چره ډیر زیات قیمتي دي نو 4.5 لاک نه 5 لاک پورې غالي ملاویږي باقی هغه ته زمون وس کیږي نو چې هغه نو د دمدار مان دے چیر منگال مان شو یو مندرا سیلا زو دا سی بچو سرا آوازم خلق اوری چی بلتم فائدہ ورسو نو کینو کزوین چی دوی ورز جوان دے پاتی دنیا پدا سی خلق زم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنا مد اللہ چی بہن کے مہربان دے ورسک تر اغلی وزیر کلا چکما علاقہ کورونا دی آکا کا جان بار بار کالونا کول وستانه مخکې مېم یو بدره میډیو والا تکالو نه وکړ هو چې یار پیسو ډیماند نه کولو نو ما ته وخندل واتس اپ باندې چې یار الا دې نه کې چې زه یو غریب لسم یو یتیم لسم یو بے وسل زم او زه د اغر نه پیسې عالم نو چې ما منډه خېګړه आवाज هم نشو جوړې دی دا سی به ان شاء الله موږ کله مونږ کو کوشش کو چې موږ ستاسو आवाज جوړ شو ستاسو په خره شو نو ستاسو مثال بل ته محتاج تاسو نه موږ څه پیسې والو یو دو بچنګی دی یو دو دو کولو دو نیم کولو بل نه کولو هیڅ یاره ډیر ارمان یې آی دواړه په وګونو کانی دی ګونګین هم دی او پینش پک لوران یې دی نران بچی هم نشتا کاکا جانم رسرا اندلته موجوده بچنګی هم دی رسرا به وسی دا تدا ارمان دی چې بچنګی ما بوتلی خو چنګی دو علاج کیږي خو د بے وسی وجه ما نه پاتی کاکا جان بخپلم ته استاد دا ټوله واقعیا مخې ته راولي چې واقعیا د بچو باندې څومره خرچه راځي مسله یې څه ده علاج یې کیږي نه ممکن دی نو انشاءالله دوسرا ادارم چې څوک هم دي د دې کې خیر خیګړې مرسته کوي دوسرا تعاون کوي د ثواب کې ځان شریکي کاکا جان یو جان مننه د ټیم را کول ستاسو درات لو ډیره زیاده شکریا مننه جی سم مسله دا بچنګې ستا دواړه کڼې ګونګیانې دواړه دي زما دا بچنګیان چې دی د دیوی عمر چې نه کال لري د بلی عمر دو نیم کال لري تقریبا دا دواړه په غوګونو باندې مازور دي د دوی علاج کې دی شي بیل ما سمند تر لوالم دا خو بیا د غریبۍ د وجه چې دی بیا زما مخ کې وس نه کېدو ځکه موږ مزدور کار یو هغه مزدوري د وجه موږ بیا نور وس نه کېدو ځکه چې اوس حالات د سړي چې سړی ځان لوړنه شي غستلې نو علاج مالجه به سونکي ما دوی اسلام آباد ته بوتلې و دا مشرۍ لور می د دوی علاج د ما یو اسپتال دی په اسلام آباد کې نو هغه کې ما تیول چیرې د دې د 18 نه 25 لاکھ پورې خرچه راځي علاج کیږي خو ما ته ویل ته به یو نیم کال انتظار کې یو نیم کال بعد به بیا دغه راځي بیا ما سوشل میډیا والا سره خبر وکړه لاغوی را تیول چیرې مونږ ته به 8000 روپۍ را کوي یو کس را تیول او بل کس را تیول چیرې مونږ له 5000 روپۍ سنجي د پاره میډیا والا ویل دا میډیا والا را تیول مونږ درځو صرف سنجي د پاره 8000 د کم ځای نه راتلل دی را تیول چیرې مونږه د مردان مردان نه درزو زمنګ تعلق د مردان تختبای سره دی موږ درزو موږ له سینجه له 5000 راکې یو کسره 8000 روپو دغه کړو دواړه د مردانو دواړه د مردانو یو تختبای یو د شیرګړو او د سویل جواب ما ورتویل موږ سره اوس په دی او سختی را موږ تویل چې موږ سره 5 روپۍ نشته تاسو له موږ 5000 یا 8000 روپۍ د کم زنه در 5000 یا 8000 سره چې ما سره وې د بچو علاج می پې کړه وای لکه مې دا سی وای چې لکه خورا کوم ویل پې را وړې د کری په کور کې پراته او جدا کور د سره چې د کرے کور دی او باقی ز چې زما د سې سزوانان بچیم نشته او دا مشپګ لوریانې دي دا دوه په کې دغه شان مازور شوي د دوی علاج الحمدلله کېدلې شي او چې څوک دغه کوي چې تا ونو کې او د علاج د ماشومان وشي دا زمونږ دار مان دي بل الحمدلله رزق واده الله پاک کړی دا او هغه رزق الحمدلله مونږ ته خو ټیم په ټیم شکر دی ملاویږي او مونږ ارمان صرف دار دی چې را دوی سبق وي قران خانه شي او حفظ کی او دوی عالمان دوی نه جوړ شي بس دا زمونږ د ارمان دی ان شاء الله زمونږ دار تک د دې خیر ذریعہ وګرځي نو ماشاءالله بچنګي سپارام پلاس کې نیولیا
د قران مجید چې کوم د سپاره ستا هوې چې را یو سپاره یو ویلا کنه او دوی و سوې چې ما دا قاعده ختمه کړله او قران شروع کو روزانه زی یو رزم ناغه پکې نه راولي دا وړه بچی چې را دې تم چې کله سپاره کیری دا تاسو ورته وس ګورې وس خبرې کوي خبرې هونه شي کوي اشاره مشاره کوي اشاره وکي السلام علیکم بچی خبر هم نه اوري غنه خبر نه اوري چې خبر اوریدلې بیا ودی دراشه تخپل زبان کې وسرو غنه کا ماما سره خبر وکا ورته سلام ور سره وکا سلام وکا سلام وکا سلام وکا سلام سلام وکا دام او دا دواړه او ماشاءالله ماشاءالله له ته نکمل کی کنه دل کنه یو سات مصرا ادي سبق کم کم تاسو پويږي وسرا زبان باندې پويګو سره زبان باندې او الحمدلله پیدا دي رانه خامخو پويګو او دا پیدا شری دیوی ته اوس مسله شروع شوله خور دی ماشومی علاج چره دا اوس کچره دا په کچا کې ان شاء الله کیږي خور دی الی چره ملاویږي په لاور کې د بار ناراضی دا غي بیٹریانه چره ډیر زیات قیمتي دي نو د 4.5 لک نه 5 لک پورې غالي ملاویږي باقی هغه ته زمونږ وس کیږي نو چې هغه 5 پورې هغه کې هغه بیٹریانه چې کم یغه قیمتي دي او هغه په غوګونو کې دن نه لګي او د 60 سره کنیکټ کیږي نو دغه علاج د بار دغه آجی